السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو قدردانو نن بمنگتا سره د کابلی پلاو افغانی پلاو اسانه ریسیپی شیر کو پرشر کوکر کې به من پخو پته لګ ام تاسو پخول شي نو دا وګوره دوستانو څنګه نرم غوخه راغلی یہ ویڈیو اگر آپ اردو میں دیکھنا چاہتے تو ڈسکرپشن باکس میں لنک موجود ہوگا دگا ویڈیو اردو کی تاسو قتل شی ڈسکرپشن باکس پر لنک موجود ہی نو دوستانو ماویل شی ډیر اسانه طریقے سبا د یو کیلو ریسیپی ان شاء الله تعالی من نن تاسو سره شیر کو ویڈیو اخر پوره من سره اوسی طریقې زکای اختر روان دی او خوندونه تیواله نو شروع کو بسم الله الرحمن الرحیم یو کیلو مونگا زړه سیلا وریجې اغستې ده چې کلم دکاندار ته ځئ هغې ته وایي زړه سیلا وریجې راکوئ ښې درې پېره وینځئ اینه پس دا تاسو کم از کم درې ګنټو لا خوشتې کوي دویم طرف دا مونږ د غټ غوښه اغستې یو کیلو داسې غټې غټې تیګې به تاسو کټ کوئ غټه غوښه همدې طریقې سه هم تاسو استعمالولی شئ که چیلي غوښه یې غټه غوښه یا د غټ غوښه یې د کرنګ غټې غټې تیګې نو ښه به وینځئ هغې نه پس په مونږ دا غوښه چې کمه ده ټولو نه پہله به مونږ دا جوش کوو نو جوش کوو به په دې پرشر کوکر کې نو یو کیلو مونږ دا غوښه واچوله او دې سره به تقریبا دوه لیټره چې کوم دی اته ګیلاسه مونږ واچولې اوبه او یو چمچا یو ټیبل سپون د خوراک چمچا مالګه او یو چمچا مونږ ټکېدلې اوږه ور سره واچوله والا او دا به مونږ بندو نو دې پرشر کوکر کې تقریبا کم از کم دیرش منټه به خوشا لگی کم یو پریشر کوکر کې شل پنځیش منټه لگی او کم کې دیرش منټه لگی نو خپل پریشر کوکر حساب سره تاسو غوخه جوش کولای شئ نو خو دوستانو دلته به تاسو چې کوي د وګورې غوخه ماشاءالله ښه برابر نرمه شوې ده که دلته زیاته نرمه شي او که لږه سخت وي نو هغې سره به تاسو څه طریقه کوئ آب مخکې زه تاسو سره شیر کوم تاسو به پیوم دل دمون گازر اغسی صفا کې دونه پس تقریبا یو پاو پاتې شوی دی تقریبا یو نیم پاو گازر وی او د سې تیاری ملاوی او دا مونږه میوه اغسی دا کشمش ورته اتیا ګراما تقریبا یو نیم چټا کوي نو دا بسنګ پخوي نو یو لو خبره لو ټول نه پهله مونږه لاندې گازر دی کې اغسی اغا گازر د پاسا سلور چمچې سلور ټیبل سپون مونږه چینی تقریبا چټاکین لګه کوم چینی او دوه چمچې مونږ د کې کوکینګ اویل واچول او یو ګلاس مونږ به د کې اچو اوبه او د پاسه په دا چې کومه میوه ده اتیا ګرام مونږ دا وغس او نری اور باندې به تقریبا شل منټه دا مونږ کیدو دوین طرف ته اغوخه او یخنی دې مونږ بار کا او په دې لوخي کې یا کتا زپتلې نو یو پاو مونږ غوډي واغسل نو که غوخه ستاسو نرمه نو پهله به تاسو غوړو کې نیم منټ دا غوخه سره کوي او که ستاسو غوخه لګه سخته سخته نو هغې به بیا داسې چل کوئ تاسو بیا غوړو کې پهله پیاز لږ معمولی غوندې سره کوئ زیات به ولا رنگ نه اړوئ او د پیاز دې ټیم دې نه پس دې ټیم به تاسو پکې غوخه واچوئ او ورسره به تاسو یوه چمچا چینی واچوئ نو بیا به غوخه مونږ دې وریجو کې پخوو نو غوخه لږه نرمه ده نو ځکه مونږ غوخه وکاږله پیاز دوستانو ته تخیاري چې لږ نرم شول نو په دې سټیج به مونږ اچو یخنی د وخ یخنی تقریبا و ګلاسا پوکن 2 لیټر مونږ یخنی واچول خدل دا درې یا سلور یا پنځه مرچکی تاسو میده کې دا چولې شي او یو نیم چمچا مونږ ور سره واچولا مالګه مالګه یو چمچ مونږ پهله یخنی کې اچولې یو چمچ دلدا مونږ واچولا زیرا یو نیم چمچا ور سره مونږ مالګه واچولا او درې سلور مرچکی شنه مرچکی دا مونږ تکولیو دام بکیا چولیو چې د دې لګه خوندې برابر شي نو دلته دا یخنی په جوش باندې راغه تاسو د ښکاری نو په دې وخت به تاسو وریجې چې کوم درې ګنټو له تاسو کومې خوشې کړي هغه وریجې به پکې واچوي او وریجې چې کلالې دکاندار ته ویو چې موږ لا زړه سیل وریجې راکوي نو په دې سټیج دې وخت کې به تاسو مالګه یو پیره بیا چې کوي شروع کې مالګه کم اچوي دا ټیم تاسو زیاتولی شئ نو مالګه لګه کمه ده نو نیمه چمچ مالګه مونږ نور واچوله یو نیمه چمچ پیله او یو چمچ پیله ټوله درې چمچ مالګه شو دلته به تاسو دې پسې سر بند کړئ که پتیلې کې وي نو پتیلې سر به مور پسې کېږدئ کلک او تقریبا دلته شپږ اووه منټه کوکر کې او پتیلې کې لس منټه به دا تاسو پرېږدئ دویم طرف ته دا ګازرې دي او دا اوس که چې کومه ده د دې تقریبا پنځلس منټه وشو لږې معمولی معمولی اوبه دې کې اوس هم پاتې دي دو درې منټه به نن دا مونږه نور دو سر به پې نږدو
هغه به تیار شي او دلته د دې زمونږ اووه منټه په دې پرشر کوکر کې وشول که پتیله نو پتیله کې لس دولس منټه لګي نو دوستانو دا تاسو کتلی شئ اوبه تقریبا 95% اوبه دې وچ کړلې نو دلته په یو چمچه زیره روغ زیره مونږه نوره واچو د پاسه پې داسې واچو او لږه به چمچه وسوو او کومه غوښه چې مونږ معمولي غوندې غوړو کې سره کړې وه هغه غوښه به د پاسه یو طرف ته په دې واچو او دلته به دوستانو اوس دا مونږه په دم لګوو نو په دم به څنګه لګوئ د کرنګ یا ډبله کپړه چې ده یا که ډبلې کپړې نه وي نو دوه غبرګې یا درې کپړې به تاسو په یو ځای کوي او دې طریقې سره به د سر نه تاو کوي که پتیله کې پخوئ د پتیلې سر نه به تاو کوي او که پرشر کوکر کې نو دک رنگ به تاو کوي او دک رنگ به کېدی تقریبا کم از کم 15 یا 30 منټو دپاره بالکل په نري اور باندې بالکل نري الکا اور باندې دلته دا زمونږ گازرې او میوه دا چې مونږ د پاسه وریجو د پولاو د پاسه چې چولې کیږي ماشاءالله دا بالکل تیار دی دی بس مونږ چوله بند کړل دا وګوري بالکل هغه اوبې موچ شوې لګه معمولی معمولی دسې نمی پکې پاتې ده او دلته دوستانو زمونږ د وریجو مونږ چې په دم لګولې تقریبا 30 منټه وشول او ماشاءالله دا وګوري بالکل دانیدار وریجا اوږده اوږده وریجا تیار ده خوراک دپاره نو اسانه طریقې سمونږ تاسو ته دا ریسیپی وښوله که بیا هم تاسو د دې باره کې څه تپوس کول غواړئ کمنټ باکس کې تاسو ضرور تپوس کولی شئ او دا گازرې او میوه چې کومه ده دا تاسو یو طرف ته ږدلی شئ یا پلیټ کې چې تاسو اچوئ نو لاندې وریجې بره پې غوښه او د پاسه پې دا گازرې او چې کومه میوه ده دا اچولی شئ دوستانو دا وګورئ چک کوئ ماشاءالله بالکل نرمه غوښه راغلې ده ښه دوستانو که تاسو زمونږ په پښتو ژبه کې دا ریسیپی خوښه شوې نو زمونږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج باندې زمونږ اردو ویډیو چلی او دلته زمونږ اردو سری سری پښتو ویډیوګانې مونږ هم جوړو که تاسو زمونږ ویډیوګانې خوښوئ او مونږ له همت راکوئ نو زمونږ چینل سبسکرایب او مونږ له حوصله راکوئ چې تاسو مونږ سره یې نو ډیره مننه الله خوشحاله ساته د الله په امان.